جان خبیب زدا گا پینڈے والے ما تما پسی لمبڑے بندی کی تا بن جما 10 لاکھ روپے دی دوستانو دی جان خبیب تدی کاکا جی سرا ډیر زیاتی کړی دی دی جان خبیب تد خزا غلط حساب کړی دا او دی جان خبیب وی چستا خزا خپل لورانی چلی او دی جان خبیب دا خبره کړی دا چې زب درزما استاد خزا په زه غلط حسابو غلط کم حساب نه کړه او دا غلط نه و نو زب تاسو له 10 لاکھ روپے درکوم راځي دا ویډیو تاسو په خپل ګوره مې تاسو راواده دا باقی پاتې شو 10 لاکھ روپے هغه 10 لاکھ روپے بتاله کمی دسې و نه کړه دا هغه 10 لاکھ روپے په زه درکوم د بغیرت بچیا وستی ولی نمبر بندی کړی دی دی بابا غریب تا ته اخر څه ویلو چې تا ورسره دا زیاتی کو ا تا ورته دا خبره کوله وش لڑ پھینڈائی کرتا ناستی او دو نری نمبر اڑتا کولے وکا او خبر اڑ سروکا جان خبی پتہ دا خیر منڈائی پیداواری خیر منڈائی پیداوار چی سو کی نو ہم دغا چل گئی پردے لورا او خویندی دا بیزتا کئی پا سوشل میڈیا باندھی دا یو منافق سڑے را جان خبی با پیر منڈائی کی ناسی دا لونا چلے او پردے تو سر بیزتا کئی جان خبی با لمبر را تا کولاو کا لمبر تا بیغیرتا سڑے بیغیرتا کاکا جی غم بنه کئ دی بدر لزو وس پسلو رخ پو دروم و جان خبی بدلا کدو دومر نری لڑشا پینڈای تا اور دی کاکا جی سرا میلاوشا جان خبی با تا دا پختانا نا تا دیر پختانی شرمولی دی دا سواتو دا یو زی دا بل زی و زالی ما دا پردی تور سری تا ولی بیزاتا کئ ولی شرمائی اگوی بیوسی امداد واری دا خلکونا تو و سر ولی دا چلنا کئ پختانا و شرمول جان خبی با تا ټول پردې تور سره پښتونخوا او شرمولې او زما د پښتنو ته دا خواست دی چې مهرباني وکړه په دې بروا پسې راپاسې دا خو په لاور کې لوڼه چلی انګور چلی خو دا بروا پردې تور سره کې بیزته کوي 10 لاکھ روپے مې مهرباني جان خبیبه لمبړې دې راپسې بندې کړې دي دوستانو کور زما په خوله یقین نه کیږي او د بابا په خوله یقین نه نو په دې سکرین باندې ما یو نمبر ورکړی د دې کاکا جی اردین مخکې مبل ویډیو کړی و ادوی کور ولا نمبر ما ور کړی پخې تاسو سره رابطه کوي شي غریبانان دي یتیمانان دي او بیا سری دي او دغه کې بی غیرت جان خبي ور سره دوکا او زیاتی کړی دي الله دې تبا برباد کا تاسو مطلب څه دي او ته ماګر کې ته ته سمسار کې دوه زو پتا تیر وارو مخ ته مال الله په ګوتو را کړی بروا سریا خاندانی کونی را ټول مړ کونه ور کړی تر پر دې تور سری بیزته کې بیا پسې لمبر بندې بے غیرتا بے ضمیرا خاندانی بے غیرتا انسان خاندانی کونی ټول عمر دې کونه ور کړې جان خبي بده کپړې تور سرې بیزتا کې چې تا کونه نه ور کړې تا پر دې تور سرې غریب تور سرې نه بیزتا کولې خپل خو دې بروا سړې په لو باندې مين غین کار نه کې ته چاته لورم په خلکو باندې غې د پیسو د پاره شراب د پاره ته یو بروا سړې بروا دوستانو دا ویډیو ډیر زیاته شیر کړئ دی جان خبیب ته ورسوي د الله درزا ته پاره چې دی کاکا تخپل پیسې واپس ورکي د ډیر بی غیرت انسان دی چې ته پردې تور سری غلط حسابای آیا دا ټولې بدې سي غلطي الله ری تباکا.